خيو بتاتا كده سيدا يو نظم وين تازه نظم چی او ننزا تفت بیخی تازه غزل وين سيدا چی نوی بالکل چی نره نره دازره می خوگیده او خوگیده ستایات می پسینه کی خوریده او خوگیده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده سازونه یې له سترګو ورېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوږېده دانشه ژوند رباب و غږېده او خوږېده دانش ژوند رباب و غږېده او خوږېده دانش د چا یاد و غځېده او خوږېده بچا جي یو غزل دلته ډالۍ چې خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی منیر جانه لږ کار به دې کولی خو ډېر سم به دې کولی خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی لږ کار به دې کولی خو ډېر سم به دې کولی او که نه راتلې جو خیر دی خو زما د زړه لپاره که نه راتلې جو خیر دی خو زما د زړه لپاره واده به دې کولی او قسم به دې کولی او همزوی منم بېروزګاري وه خو کارونه پکې ډېر وو منم بېروزګاري وه خو کارونه پکې ډېر وو تعویض به دې کولی یا صدم به دې کولی سراج ډاله هېڅ غم مې در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو هیڅ غم مې در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو که غم مې در سره وې نو څه غم به دې کولی او ای ښه شوله دانیسه چې د مینې توبهګار شوې کالج دا راته شعر راته کوم مې لیده چې ښه شوله دانیسه چې د مینې توبهګار شوې او څه ځان به دې وهلی او ماتم به دې کولی ښه یو به تاته ښه دی یو نظم ویم تازه نظم چې که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه که او ټیکولې که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم ارمانه دا دې وشي بیا دې وشي ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلیږي خو بس ته پې امین وایه او د زړه پې امین وایه ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلیږي خو بس ته پې امین وایه او د زړه پې امین وایه زه خبر یم بېشانه خدای په تا دې مهربانه زه په تا باندې مین کړم او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو هر انسان مې درنه هېر کو بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کو ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو هر انسان مې درنه هېر کو بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کو او تا بېرته دومره وکړه چې بیخي دې د خپل ځان کړم تا په یو دوه کې حیران کړم ودې نه وې خو جانانه تا شیرین کړم تا جانان کړم نو ته څه وایې جانانه نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي باچا صاحب دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تېر شي دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تېر شي هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې رابرسیر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي سالار صاحب هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې رابرسیر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي زما هر یو استعداد دې ستا د هر ارمان چاپیر شي چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کړم چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کړم هر ژوندی ارمان دې سر کړم په هر مړ کې دې بوک سا کړم هر ژوندی ارمان دې سر کړم په هر مړ کې دې بوک سا کړم چې دې څومره ارمان سر کړم دومره نور درله پیدا کړم نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مرې ته او په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي او نه ما ته احساس وشي چې تا زه په لار کې پرېښم او ما ته په لار کې ډېر ډېر مننه